سینګار کورونه پکې ډېر ښکاري ودان کوم دی او دلته کې یره ترخه ډېره ده امان کوم دی او څوک د هوا په اوکر پوهه شو په غم اخته دي څوک دا تیغ وکي وددي چې توپان کوم دی څوک د هوا په اوکر پوهه شو په غم اخته دي څوک دا تیغ وکي وددي چې توپان کوم دی او د خوار بچو د بېوسۍ اداب مو ټول زده دي په هغه څیز مو ګوته کېښوه چې ارزان کوم دی د خوار بچو د بېوسۍ اداب مو ټول زده دي په هغه څیز مو ګوته کېښوه چې ارزان کوم دی او د وصل بیل کیفیت و د هجر بیل کیفیت د وصل بیل کیفیت و د هجر بیل کیفیت نه پوهېدم چې ګټه کومه ده تاوان کوم دی د وصل بیل کیفیت و د هجر بیل کیفیت نه پوهېدم چې ګټه کومه ده تاوان کوم دی او پرېږده چې دا صحرا محض په آینه کې ګورم مخې له مه راځه تېروځمه چې ځان کوم دی پرېږده چې دا صحرا محض په آینه کې ګورم مخې له مه راځه تېروځمه چې ځان کوم دی او دا په صحرا کې چې روان دا چې په ګڼه کې ایثار دی نو مجنون یې بوله دا چې په ګڼه کې ایثار دی نو مجنون یې بوله دغه دانا دی په صحرا کې چې روان کوم دی دا چې په ګڼه کې ایثار دی نو مجنون یې بوله دغه دانا دی په صحرا کې چې روان کوم دی او چرته څه نوې بهانه ګوره بلال فردوسه ماښام نږدې شو بره څه ګورې باران کوم خوب په خوب کې مې بېواره رپېدلې ګوتې چا خاپېرۍ له مې په زلفو کې راښکلې ګوتې ته د یوسف تزا ته وې نه زه د مصر ومه خو چې ناڅاپه مې لیدې ما به چیچلې ګوتې او هغې د اور په لمبو پیانو غږوله لکه هغې د اور لمبو ته داسې خوځولې ګوتې او نن چا په ژوند کې په ړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په څادر کې پټولې ګوتې نن چا په ژوند کې په ړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په څادر کې پټولې ګوتې او دا د هجران لمبو وهلي د ملنګ تصویر دی ویجاړ ویښته سیرې ګریوان او سوځېدلې ګوتې او سترګې په ما پټې دي خلک مې بدنام کړاسې ځان له میخې دي په خپله مرۍ خپلې ګوتې سترګې په ما پټې دي خلک مې بدنام کړاسې ځان له میخې دي په خپله مرۍ خپلې ګوتې او څنګه یې کټ له اوږه ورکړمه بلال فردوسه چې مې قدم اخیستو ما به یې نیولې ګوتې ډېره مننه